السلام علیکم. نن د خراټو باره کې به خبره کوو چې لکه دا خرړېدل په خوب کې اکثر مونږ ګورو زیات تر خلک خرړېږي. نو اصل کې هغه ته خو پته نه لګي، هغه خو اوده وي، خو چې خواوشا ورسره څوک اوده کېږي نو هغوی ته ډېر تکلیف وي. هغوی د هغه د لاسه یا د خرړېدو لاسه چې کوم دی هغوی اوده کېدی نه شي او خوب نه شي کولی. اکچولي مسله دا څه وي، ګوره مونږ چې کله ساه اخلو نو مونږ ساه دننه نه باسو، اکسیجن اخلو زموږ پیپړو ته ځي او بیا واپس چې کوم دی کاربن ډای اکساید په شکل کې مونږ دا ساه واپس وباسو. نو چې کله مونږ لکه ساه اخلو یا وباسو نو چونکې دې کې زموږ ریسپایریټري سیسټم انوالو وي، نو چې کله مونږ ته خرړېدل کېږي نو هغه خرړېدل هم د دې په وجه وي. دې کې اوس څه وي، بعض اوقات خو د ماشومانو که مونږ وګورو نو لکه د هغوی د ENT مسله وي، یا د ټانسل وجه وي، یا چې کوم دی مرۍ کې چې کوم دی انفلمیشن وي، یا د دې نه علاوه لکه د پوزې مسلې وي، د هغې په وجه باندې لکه د ده خراټې چې کوم دی د شپې د ده کېږي. بل د دې نه علاوه که موږ وګورو نو زموږ اصل کې په مرۍ کې الله ربالعزت چې کوم دی لکه ووکل کارډ چې کوم دی یا وایس باکس چې ورته موږ وایو، لیرنګس ورته وایو، دا یې خیر د اواز لپاره. دې په وجه باندې لکه دا مسله کېږي، خو لکه دا څیز اګنور کول نه پکار، ځکه چې بعض اوقات دا دومره خطرناک حد ته ورسي چې د انسان زندگی هم ختمېدی شي، ځکه چې تعلق ساتي ساه سره. دې ته مونږ چې کله کرانیک سټیج ته ورسي دې ته مونږ ابسټرکټیو سلیپ اپنیا ورته مونږ وایو. لکه دا چې کله کرانیک سټیج ته ورسي نو اکثر تاسو به کتلي وي چې داسې کسان اوده وي او په ناګانه د ده ساه بنده شي، خو بیا لکه ټوپ وایي او راپاسې وخرړېږي. خو بعض اوقات داسې شي چې دا ټایم واخلي او اوږده شي دا بیماري دا تکلیف، نو بیا هغه کرانیک سټیج ته لاړ شي چې خدای نه خواسته د انسان ساه د شپې مکمل بندېدی شي. نو دې کې څه کېږي، اصل کې د دې په وجه باندې د زړه تکلیف هم پیدا کېدی شي، د بلډ پریشر تکلیف هم پیدا کېدی شي، د ډپریشن طرف ته تللی شي. نو دې کې څه وي، دې کې دا وي چې مونږ د شپې کله سملو نو زموږ مسل چې کوم دی هغه بالکل هغه سس شي، هغه ډیله شي. کای کې مونږ لکه د ژبې مسل والو، که د فیرنګس چې کوم دی مسل والو، یا ولوا د زموږ تالو چې ورته مونږ وایو، نو دغه وجه وي چې یاره لکه د دې د ډیله کېدو په وجه باندې مونږ ته لکه دا مسله جوړېږي. نو پکار دا وي چې یاره لکه فورا مونږ اول خو یو خو لکه وزن، ځکه چې زیات تر مونږ خلک کتلي چې کله موټاپۍ طرف ته تللی وي او هغه وزن زیاتي، خېټې غټه وي، هغه ته د خراټو مسله زیاته وي. دې نه علاوه لکه هغه خلک چې هغې ته ENT مسله وي نو پکار دا ده چې هغه ENT ډاکټر سره میلاو شي او د دې علاج وکړي. درېیمه خبره دا ده چې د دې نه بچ کېدل داسې دي چې یاره مونږ داسې وکړو چې مسلسل چې چاته هم لکه دغه مسله وي نو هغه کوشش وکړو چې ENT والا سره رابطه وکړو. دې نه علاوه زموږ خوب چې کوم دی کم از کم 2 غنټې برابرو، دا هم یو سبب ګرځي. بل ډېر خلک داسې وي چې هغه سیده سملي، سیده ملاسته چې کوم دی هم لکه د خراټو سبب ګرځي. لہذا ښی طرف ته چې د سنتو عمل دی په هغه طریقې سره چې کوم دی ملاسته پکار ده. او دې نه علاوه کم از کم زموږ سر چې کوم دی هغه 4 انچه کم از کم د خپو نه اوچت پکار دی، لکه داسې بالغ داسې تکیه پکار ده چې زموږ سر اوچت وي. که فرض کړه زموږ سر داسې پوزیشن کې وي نو هم لکه د خراټو د راتلو چې کوم دی تکلیف موږ ته پیدا کېدی شي. خو دا خبره اګنور کول نه پکار. او دا مسله اصل کې د خراټو دا مسله چې کومه ده لکه د زنانو په نسبت سړو ته زیاته وي. زنانه ډېرې کمې چې کوم دی خرړېږي د سړو په نسبت.